د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان باجوړ بنو او ابټاباد ضلعو کې د سالانه ترقیاتی پروګرام 2022 او درشتم لاندې د عربون روپو ترقیاتی منصوبو منظوري ورکړې ده. د کی پی 360 افیشل رسنیو تر مخه بنو ضلع کې به د 14 عربه او 80 کروڑ روپو لګښت سره مختلفې ترقیاتی منصوبې شروع کولې شي. د ضلع مختلفو شعبو ترقۍ لپاره 3 ارب روپۍ، وزیر سب ډیویژن ترقیاتی منصوبې لپاره 40 کروڑ روپے چې 15 کروڑ به صرف د سخلو پاک او بو پسکیمونو خرچ کولی شي. د غرنګ د بنو په میریان سیمه کې کټګری ډی هسپتال تعمیر لپاره 30 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. د دې ترڅنګ بډمیر نه تر سرای نورنګ سړک په تعمیر به 80 کروڑ روپے خرچ کولی شي. د ترقیاتی منصوبو لاندې بنی ګل هاوسینګ سکیم د قیام لپاره 80 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. بنو کې ریجنل ټریننګ انسټیټیوټ قیام منصوبې باندې به 15 کروڑ او 20 لاکھ روپے لګولی شي. انډس هایوی نه تر بنو سیټی پورې د روډ تعمیر هم یو لویه منصوبه ده چې لګښت یې 4 او 18 کروڑ روپے دی. دې نه علاوه کچپچک میراخیل نه شګای مچنخیل روډ تعمیر هم د ترقیاتی منصوبو برخه ده چې 40 کروڑ روپے به پی لګولی شي. د باران ډیم د بجلی پیداواری صلاحیت معلومولو لپاره د فیزیبیلیټی سټډی په مد کې 15 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. ضلع ابټاباد کې د نوشیرا پول ابټاباد په تعمیر به 1.5 کروڑ روپے لګولی شي. د سیول اسپتال حویلیا اپګریډیشن لپاره د فیزیبیلیټی سټډی په مد کې 2 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. د غرنګ ابټاباد کې د میډیا کالونی فیزیبیلیټی سټډی او تعمیر باندې به 40 کروڑ روپے لګولی شي. د ابټاباد یونیورسيټي اف ساينس اند انجینرینګ کې د نوي بلاکونو د تعمیر لپاره فیزیبیلیټی سټډی په مد کې 2 کروڑ روپے ایښودل شوی دی. د ابټاباد ضلع مختلفو شعبو ترقۍ لپاره به 2 روپے خرچ کړی ولې شي. یو لسنیم کیلومتر حویلیا سیټی بای پاس روډ تعمیر باندې به 1.5 کروڑ روپے، د مانسیرا روډ ابټاباد بهتره لپاره به د ځمکه خریداري په مد کې 1 روپے خرچ کولی شي. د دې ترڅنګ پبلک هیلث سکول ابټاباد تعمیر نو لپاره 50 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. ګلیات کې د نوي رابطه سړکونو تعمیر لپاره 6 کروڑ روپے، تنلون سره نږدې شمله انټرچینج تعمیر لپاره 25 کروڑ روپے، مختلف یونین کونسلونو کې د 1.5 کیلومتر سړکونو تعمیر لپاره 50 کروڑ روپے او کاکول نه ګلی بنیان سړک او کینټ روډ تعمیر لپاره 1.5 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. د دې علاوه باجوړ ضلع کې به د سالانه ترقیاتی پروګرام لاندې 3 او 18 کروڑ روپے لګولی شي. د مختلفو شعبو ترقۍ لپاره 30 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی. د تحصیل مامون او سالارزه ترقیاتی پیکج لپاره 15 کروڑ روپے، باجوړ کې د یونیورسيټي د قیام منصوبې لپاره 1 روپے، د غرنګ د بارنګ آر ایچ سی کټګری ډی هسپتال اپګریډیشن لپاره 30 کروڑ روپے، د موجوده سړکونو د بحالۍ او مرمت لپاره 40 کروڑ روپے، ناواګۍ بارنګ عثمان خیل او خار کې د 30 کیلومتره سړکونو تعمیر باندې به 15 کروڑ روپے خرچ کولی شي. پولیس لاینز د تعمیر لپاره 1 او 10 کروڑ روپے مختص کړی شوی دی.